بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دا قرآن کریم دا تفسیر او دا ترجمه پا درس کے دا اللہ رب العزت پا توفیق سرا منگ پوم سپارہ کے دا سورة الانعام شپک پنزوستم آیت پوری تفسیر او ترجمه کریو. پا دی آخرینی آیت کی دا خبر بیانی دا قل انی نهیتو دی آیت کی چی مشرکانو با پا مکہ کی وقت پا وقت دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرا دا جوڑ جاڑی خبر بکولا. جوڑ جاڑی پا دی طریقے سرا چی کل تا زمانگ دا بوتانو بندگی کوا، کل با منگستا دا رب بندگی کوا، او پا دی طریقے سرا با یو منزنی لار رو بس. اللہ پیغمبر تا دا خبرو کڑا چی تو توائی چی زخو اللہ دا دگا صد بندگی نا منع کڑے ما کم سوک چی تاسو داغن علاورا بلی بلو تدوئی چی قل لا اتبع احواءکم زستاسو خواهشاتو پسی خونیم روان، بلکہ زتا عبیداری دا وحی کوم، زخو پیغمبر یم. پیغمبر خو آگا چاہتا ویلے کی چی اللہ پیغام را رسی، نو چی اللہ پیغام را رسی دا طول ناول باغا دا پا دا پیغام بانی عمل کئی. اب دا خلقو خواهشاتو تا نگوری، او دی که زمان دا پارم فائدہ دا چی مسلمان با دا خلقو دا خواهشاتو مطابق جون نتیری. لکه زمان پا خلا بانی دا تکر دیری پختنو چی زمان خلق بسوی، پختانه بسوی، کیلے بسوی، دا پلانے بسوی، علانے بسوی، کیلے بسوی، ملک بسوی، پختو بسوی، دا دا خلقو دا خواهشاتو بندگی خو منگ نکو. من خو بندگان دا اللہ یو. که دا خلقو خبر دا اللہ دا دین سر برابر و خویلے رکھا دا، که نو برابر او پا دو کی یولار غورا کول غواری، نو منگ بتابیداری دا اللہ دا وحی کو دا دین با کو دا خلقو دا خواهشاتو نا. بلا خبر داری چی دا خلقو خو قسم قسم خواهشات تی، نو تب دا چا پا خواهشاتو عمل کے. سبالا بیو سڑیوی چی نا دیسی نوی دیسی وی، بلوز بلوی چی نا دیسی نوی دیسی وی، او منگ با خلق رازی کو، منگ با دا خلقو خواهشات منو. دا خود دین پاتی شو، دا خواهشاتو بندگی شورو شو، نو نمنگ دا خپلو خواهشاتو بندگی کو، دا خپلو خواهشاتو هم نکو، نه دا بلچا دا خواهشاتو بندگی و تابیداری کو. نو پیغمبر و تاوی چی گورت تا دا تاو آیا، اے پیغمبر تا دی خلقو تاو آیا چی گورت زستاسو دا خواهشاتو تابیدار خونیم، او کما ستاسو دا خواهشاتو تابیداریو که قد ضللتو دا وقت که بزا گمراه شا، او بیا بنیم زد هدایت مندون کنا. با دی زمان خبر ختم شد. مشرکانو کی او بلا بیماری داوا چی اگوی با دا استهزاء او دا توغی پتور وقت پا وقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم تویوی که تا رشتی نئی، نو دا عذاب پا منگ بانی راولا دا کم نجی تا منگ یاره. دا اگوی سخریا استهزاء توغی وی اللہ پوری، دا اللہ پا دین پوری، پیغمبر پوری، او بلا دا اگوی زڑورتیا و دا اللہ پا دشمنی کی. یعنی دومره زړور چې خبره خو نه مني، دا یو خبره ده، نو ورسره دام وی که رښتینی وي د عذاب راوله. او دا صرف د مکې د مشرکانو نه بلکې د هغوی نه مخکې چې کوم کافران تیر شوي دي د هغو ټولو دا طریقه را روانه او د اوسه پورې د الله په عذابونو پورې استهزاء او ټوغې کول. او که ته رښتینی د عذاب دې راشي. دلته اوس جواب کېږي په دې آیت کې. خلاصه د هغه جواب دا ده چی پیغمبر تا دوی تا دا خبر ہوکا چی دا عذابونا زما پلاس کی ندی، او که زما پلاس کی دا خبری ہوئی خو پتک با فیصله شئے، خدا زما پلاس کی ندی، دا اختیارات دا اللہ دی. عذاب با کل رازی کل با نرازی دا اللہ کار دی. سنگ با رازی سمر خلق با تباکی گی دا دی علم دا اللہ سر دی. نو دین یو دا خبر روتا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر اختیارات دا آغا سنشتی دا کم سا اختیارات چی صرف دا اللہ سر دی. بودی که رد دے پا قبر پرستو، پا صوفیو باندی، پا بریلیانو باندی. نابلوز یو بریلی مولی سے پنجابے وقت دا بیان کو موریدو وی باز جاہلان وی
چې پیغمبر د چا نه سخته نشي لرې کولی او پیغمبر په چا راحته نشي راوستی او دا د الله کار دی. بعض جاهلان وایي دا وایي او دې ته وایي چې کله حق باطل شي او باطل حق شي، یعنې هغه څوک چې صحیح خبره کوي هغه جاهل شو او دې پوهه دی. نو بیا په دې باندې رد ثابتېږي چې او د پیغمبر په لاس کې د هر څه شتي. نو بیا وایي چې اعلی حضرت چې دوی مشر تېر شوی هغه وی په دې باندې یو پیړ او زخیم کتاب لیکلی دی، د هغې مطالعه وکړئ. بس خبره ختمه شو. په دې باندې یو پیړ او زخیم کتاب پروت دی او هغې ته رجوع وکړئ. نو موږ دا وایو چې د هېچا کتاب ته ضرورت نشتی، چې موږ سره د الله کتاب شتی، د الله د پیغمبر حدیثونه شتی او په هغې کې ښه واضح دي چې پیغمبر الله دا اختیارات نه دي ورکړي چې د چا نه سخته لرې کړي، په چا راحته راولي. اوس که یو سړی تا ته دا ووایي چې داسې ډېر خلک د پیغمبر خوا له راغلي، لکه هغه قوم چې راغی غریبانانو کپړې د هغوی شلېدلې وې، رسول صلی الله اعلان وکړو چې دوی سره مرسته وکړي، نو دې خلکو نه سخته لرې نه کړه. او تا ته داسې ویلی شي چې څوک باطل پرست بیا خو هر ځای کې ځان له څه ګوري. جواب د هغې دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سخت لرې کېدو کې یو سبب جوړ شو. اصل دا سخت الله لرې کړې ده، ځکه که الله نه وی غوښتلی او بیا یې د صحابه کرامو په زړونو کې دا خبره نه وی اچولی او هغوی له توفیق نه وی ورکړی چې دوی سره مرسته وکړي، چا ورسره مرسته کوله؟ نو خبره ټوله چا ته واپس کېږي؟ هغه الله ته واپس کېږي. داسې بیا موږ دا وایو ګوره چې زه چې ډاکټر له تللی وم او ناجوړه وم او هغه ما له دوایي راکړه او زه ښه شوم، معنه دا چې ډاکټر جوړوونکی دی. بیا خو موږ دا خبره هم کوو، ولې جوړ یې نه کړمه؟ موږ وایو نه، د ډاکټر په لاس کې هېڅ هم نشتي. ډاکټر یو سبب و چې تا هغه سبب استعمال کړو، الله تعالی شفا درکړه. دلیل پې دا دی چې ډاکټر په لاس کې هېڅ نشتي چې ډېر داسې هم شوي دي چې دقه مرض والا مریضان په ډاکټرانو پسې تللي دي او نه دي ښه شوي، او په دې ډاکټر پسې تللي دي او نه دي ښه شوي. نو د پیغمبر سره هغه اختیارات نشتی کم اختیارات چې خاص دي په الله پورې. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل إني على بينة من ربي توایا یقینا زه په ښکاره دلیل یم د طرف د رب خپلنا وکذبتم به او دروغجن ګڼئ تاسو هغه دلیل هغه حق چې زه پې یم. معنی دا ده چې پیغمبر دوی سره خبره په دې ختمه که چې هېڅ ضرورت نشتی جوړ جاړي ته، او بله دا چې عذاب راتله به زما د حقانیت نه ښیي، نه، ورته واضح ووایه چې زه خو په یو ښکاره دلیل یمه، په ښکاره حق باندې یمه، درته یې بیانومه، دلایل یې درته ثابتومه، سهار ماښام یې درته اعلان کومه او تاسو یې نه منئ. چې نه یې منئ ستاسو خپله لار، زما خپله لار. ما عندي ما تستعجلون به نو نشتی ما سره هغه عذاب چې په تادۍ سره غواړئ تاسو هغې لره. دا کوم عذابونه چې تاسو ما نه سهار ماښام غواړئ، د دې خو ما سره په لاس کې څه نشته. ما عندي ما تستعجلون دا رد نه دی په دې په هغه خلکو باندې کوم چې وایي چې د پیغمبر سره ټول اختیارات دي. دې کې خو صفا وایي ما سره د دې خبرې اختیار نشته. د کوم څه چې تاسو ما نه مطالبه کوئ که ته رښتینی یو د عذاب دې راشي. ان الحکم الا لله نه دی اختیار مگر الله لره دی. یقص الحق بیانی حق لره وهو خیر الفاصلین او هغه غوره فیصله کوونکی دی یا غوره دی د فیصله کوونکو نه. خبره ټوله وی الله ته واپس کیږي، بس د هغه مرضي ده که دا عذاب د باندې زر راولي، که دا عذاب د ته لږ لیټ کوي نیټه در کوي، او که دا عذاب د باندې په دنیا کې نه راولي په آخرت کې راولي. هر څه کې د الله حکمت. ها یقص الحق الله حق بیانوي، حق هر یو ته بیان کړی واضح کړی ده او فیصله به هم هغه کوي او هغه غوره فیصله کوونکی دی. د الله په فیصله کې بیا ظلم او زیاتۍ نشتي. ذره برابر ظلم
ان الله لا يظلم مثقال ذره قرآن کې الله زر ذرې برابر ظلم په چا باندې نه کو. او چې دا کم خلق به جنت ته ځي که نه په آخرت کې دا ټول به د الله په رحم سره ځي. ځکه که الله عدل او انصاف داسې شروع کړي چې رحم او کرم پکې نه کوي دا ټول تباه و برباد دي. ځکه چې د الله بندګي داسې کول څنګه چې هغه لایق دی هېچا نه دی کړی. او داسې چې یو سړی دی بلکل د ګناهونو نافرمانیانو نه پاک وي د پیغمبرانو نه علاوه چې هغه الله ساتلی دی داسې هېڅوک نشته. او ځکه حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم عایشه رضی الله عنها ته وایي ومن نوقش الحساب عذب، چې چا سره الله په حساب کتاب کې بحث شروع کو که نه نو دې سړي ته عذاب یقیني میلاو شو. او لرې به نه ځو بل او بل ته څه سوچ کوو خو ته د خپل ځان باره کې سوچ وکړې زه خپل ځان باره کې سوچ وکړم. که قیامت په ورځ الله ما او تا سره خبره شروع کړي سم خیال دی که نه موږ ښیو موږ دیندار یو نور به تباه کېږي موږ ښیو. صرف الله راته یو خبره وکړي چې ولې بس نور درته څه نه وایي ولې ته د ولې څه جواب ورکړې. نو دا کم چې به جهنم ته ځي دا د الله عدل او انصاف دی او کم چې جنت ته ځي دا د الله رحم او کرم دی. نو د الله په نیز د الله په در کې د چا سره ظلم او زیاتې هغه نه کېږي. وما ربک بظلام للعبید قرآن کې الله وایي ستا رب د بندګانو سره ظلم او زیاتې نه کوي. بلکې ګوره حدیث قدسي دی رسول صلی الله علیه وسلم وایي الله وایي انی حرمت الظلم على نفسي ما په ځان باندې ظلم حرام کړی نو تاسو هم په یو بل ظلم مه کوئ. نو الله حق بیان کړی دی او بیا به فیصله کوي. اوس که حق یې نه بیان کړی نو بیا یو بنده دا ویلی شو چې یا الله ما ته خو حق نه را رسېدلی پیغمبران نه وو کتابونه نه وو علما نه وو ما ولې رانیسي. خو الله داسې نه ده کړې الله حجت قایم کړی دی نو موږ سره څه خبره هم نشته چې الله به مخکې وکړو. هره زمانه کې پیغمبران راغلي دي په هر امت کې راغلي دي او بیا د پیغمبرانو نه بس سلسله نه ده ختمه شوې د دین د بیان. علما الله پیدا کړي دي هره زمانه کې حق پرست علما د هر قوم په ژبه کې. نو موږ سره څه داسې څه عذر نشته چې الله ته بیان کړو چې الله موږ ته خو حق نه و را رسېدلی. او بیا نن سبا خو بلکل عذرونه ختم شوي دي بلکل عذرونه ختم شوي دي د دنیا د دې مخکې تګ سره او د دې ټکنالوژۍ سره. نو ټول پوهه دي خو صرف دومره دی چې چاله الله توفیق ورکړي د حق د تابعدارۍ د هغه د زړه د لاسه د نیت د لاسه اخلاص د لاسه او چاله الله توفیق ورنه کړي د هغه د بیمارۍ او د ګناهونو د لاسه. قل لو أن عندي ما تستعجلون به ته ووایه که چېرته وې زما سره هغه عذاب چې په تادۍ سره غواړئ تاسو هغې لره لقضي الأمر بيني وبينكم نو خامخا فیصله به شوې وې د کار په منځ زما او په منځ ستاسو کې. خبره به ختمه شوې په دغه ځي به خبره ختمه شوې وې که چېرته دغه عذاب راوسته زما په لاس کې. ځکه تاسو به مطالبه کړې که ته رښتینی عذاب راولی یو ما په ټکه عذاب راوسته فیصله به شوې خو نه داسې نه ده. والله أعلم بالظالمين او الله ښه پوهه دی په ظالمانو باندې. دا خبره یې دلته ولې وکړه د دې دپاره چې الله دا مجرمان هم پېژني او دوی ښه پوهه دی. نو الله په دې هم پوهه دی چې دوی له عذاب ورکول او نه ورکول څه مناسب دي کم وخت کې مناسب دي او څومره عذاب مناسب دي. نو الله پې ښه پوهه دی. نو چې الله پې ښه پوهه دی خبره ټول الله ته پرېږده بیا. لکه دا بعض راشي که نه وایي یاره کافران داسې او هغه مجرمان داسې او هغه داسې ما او تا ته خبر شو ستا څه خیال دی چې الله ته نه دی خبر څه الله ته ښه خبر دی خو د الله په هر کار کې حکمت وي
عذاب نه ورکول دا داغه فیصله ده، دنیا کې ورکي آخرت کې ورکي داغه فیصله ده. زمونږ په مخ کې ولا عذاب ورکي که زمونږ د مرګ نه بعد ولا ورکي دا داغه فیصله ده. په خپلو کارونو ښه پوهه دی نو الله پرېږده او د هغه کارونه پرېږده. موږ د خپل کار غم په کار دی. بعضو دا مطلب دی چې د مسلمانانو د حقانیت نښه به دی چې دوی لاسونه اوچت کړي او خیري وکړي او ټول کفر او کافران ختم شي د دنیا. نو بیا به دی ومني چې او مسلمانان په حق دي او الله زموږ مرسته کوي. که داسې ونه شوه نو بیا به والعیاذ بالله مسلمانان په ناحقه کوي، یا والعیاذ بالله الله به د مسلمانانو مرسته نه کوي. نو دا خبره یاده کوي چې که چېرته دا فیصله دي شروع کړه نو بیا به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زمانې باره کې څه مکه کې رسول د الله موجود دی، ورسره اوچت اوچت صحابه کرام موجود دي او په هغوی باندې ظلم او زیاتی کېږي. خباب رضی الله عنه چې راغی او رسول صلی الله علیه وسلم ته د کعبې په خوا کې وی د الله پیغمبره ته خیرې ولې نه کوي چې د الله ټول تباه کړي؟ هغه ورته تاسو صبر نه کوئ. پخوا مؤمنانو باندې وایي داسې سختې راغلي دي چې د اوسپنې په منګزې ته غوښې توږلي دي او په اره باندې دوه ټوکړې کړي دي، خو هغوی دین نه دی پرېښودی. نو دې ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره وکړه دې خبرې ته، خباب یې هم پوه کړو، امت یې هم پوه کړو چې دا قسمه امتحانات په مسلمانانو باندې به راځي. نو که چېرته د الله د طرف نه په کافرانو عذاب سم دس نه راتله او د کافرانو په یو ځای نه تباه کېدل نښه د دې چې مسلمانان والعیاذ بالله په ناحقه دي یا الله د دوی ملګرتیا نه کوي یا د اسلام په ناحقه دی والعیاذ بالله، نو بیا به د هغه زمانې باره کې موږ ته څه وایو؟ نو کله داسې چې الله عذاب لیډ کی په دې کې د الله حکمت وي، کله الله عذاب سم دس راولي په مجرمانو باندې په دې کې د الله حکمت وي، او کله ولا په دنیا کې عذاب ورنه کي په برزخ کې او په آخرت کې ولا ورکوي، په دې کې د الله حکمت دی. زما او ستا کار هغه دینداري کول دي، د الله او د الله د پیغمبر تابعداري کول دي بس. او دا خبرې موږ ته بیان شوي دي د مخکې، نو بیا پکې تعجب نه دی پکار. یو ښکلی دلیل زما ذهن ته راغی، غزوه خندق تاسو سیرت کې اورېدلی چې څومره لویه سخته په مؤمنانو راغلې وه، او مشرکان او یهود اهل کتاب دا ټول لا جمع شي په مدینه باندې شریک حمله کړې وه. کله چې مؤمنانو دا حالات ولیدو، اوس دې ته ګورئ، یعنې نن سبا دا بعض وایي چېرې دا مسلمانان چې کمزوري دي یو جدا ولي یو جدا به الله مرسته نه کوي، او بعض وایي الله زموږ نه اوري والعیاذ بالله. کله چې مسلمانانو دا سخته ولید، الله سوره احزاب کې وایي ولما رأى المؤمنون الأحزاب، کله چې مؤمنانو ډلې د کافرانو ولیدې قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، نو یو بل ته ویوي دا هغه خبره ده چې الله او د الله رسول کړې وه، وصدق الله ورسوله، او رښتیا ویلي و الله او د الله پیغمبر، هغه خبره ورته الله او د الله پیغمبر دا کړې وه چې په تاسو باندې به سختې راځي. نو دوی چې کله دا سخته ولیده نو یو بل ته ویوي هغه دا سخته ده هغه الله چې یادوله، دا نه چې په دې کې هغوی په الله باندې بدګمانیانې شروع کړې یا په دیني بدګمانیانې شروع کړې، یا منافقانو په هغه ټیم چغې شروع کړې که نه په مدینه کې کورونو ته ننوتو، وایي دا څنګه پیغمبر دی یاره په دې دومره سخته راځي، او دا څنګه موږ په حق یو په موږ باندې سختې راځي. مړه وایي دین مین نشتی، جنت جهنم نشتی، ټوله وایي دوکه ده وایي. نو نن سبا باز په دې امت کې هم د دې منافقانو دا قصې کوي، کوم ځای کې مسلمان کمزوری ویني بس دی په ګډو وډو به شروع شي معمولی سخته وي. ولې ستاسو څه خیال دی، ستاسو څه خیال دی چې دا جنت داسې بازار دی او داسې په حال اسانه به ورته موته نه نوځو؟ څه امتحان به نه راځي، فتنه به نه راځي، سخته به نه راځي، الله به زموږ د ایمانونه نه راښکاره کوي د خلکو ته. سورة عنکبوت په اوله کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. الله وایي د دې خلکو څه ګمان دی چې دوی به ایمان راوړي او زه به یې دقه شان پرېږدم امتحان به پرې نه راولم؟ امتحانونه به لازم راځي. تا دعوه د الله د بندګۍ کړې ده، نو اوس خو چې پته خو دې ولګي که نه چې د الله بندګي ستا څومره اوبو کې ده. نن په کافرانو ولې نه راځي او په دغه ولې نه راځي؟ کافران په دې دنیا کې چې الله هغوی له د هر څه ورکوي دا هم زموږ دپاره امتحان دی.
دا هم زمونږ دپاره فتنه ده. په دې کې هم الله زمونږ د ایمان راښکاره کول غواړي. نو په الله باندې به بدګمانیانې چېرته نه کوئ. یاره ولې د کافرانو نه عذاب لیټ شو، بس الله ته پته ده چې ولې لیټ شو. زما استاد دې سره کار دی چې موږ به په څوکۍ ناست یو، عذابونه به ګوري چې کله به عذاب راځي، کله چې الله نیټه پوره کړه عذاب به راشي. زما استاد کار دی د الله او د الله د پیغمبر تابعداري کول. پوه شوي به خبره که نه؟ نو نن سبا د ډېرو خلکو نه موږ دا خبرې اورو چې یاره دا خو لا پرېږده د کافرانو له طرف نه سخته په مسلمانانو، په مسلمانانو په یو ملک باندې سخته راغله. اوس دا بد جاهلان پښتانه دا خبرې کوي، په پښتنو باندې سخته راغله. حالات کله داسې شي چې سخته راشي په یو قوم باندې، او په پښتنو سخت حالات راشي، یا راغلي دي یا راځي به. نو د بعضو دا خبرې دا د دین خلاف دي، بې ادبي ده د الله او د الله د دین. یاره جو الله دې پښتنو ته نه ګوري، لکه دا ته کومه خبره کې؟ دا خو د کفر خبره چې قصدن عمدن یې کې. الله خو هر څه ته ګوري. او یاره چې د پښتنو به ګوره څه زیاتې کړی چې الله یې نه پرېږدي. دا سخت یوازې په پښتنو راځي. زه تاسو ته هم په صحابه کرامو راغلی وي، ولې پښتانه د صحابه کرامو نه ګورئ دي. او زمونږ دیني لیول دومره های دی چې موږ دا تپوسونه کوو چې ولې سختې راغلې. ولې موږ کې ګناهونه نشته، پښتنو کې نشته که څه ګناهونه. راشه حالات وګوره چې سترګې دي کولاو شي او روښانه شي. همیشه بدګماني په ځان باندې کوئ. بدګماني سړی په خپل ځان کوي. او الله قرآن کې هم دا خبره ذکر کړې ده، څه چې وي تاسو ته در رسي د ستاسو د لاسونو د لاسه در رسي. نو خبره مې دا کوله چې یعنی پیغمبر او صحابه کرام په هغه ټیم شتي، او هغوی دا خبره ونه کړه چې دا عذاب چې نه راځي په کافرانو یو موږ به په ناحقه یو. دا خبره هغوی نه ده کړې. اوس د الله علم بیانوي او دې ته غوږ کېږدي. الله رب العزت خپل علم پراخه علم بیانوي. سوال چې په دې مسله پسې د الله د علم بیان ولي؟ هغه دې دپاره چې الله رب العزت سره یو ناشنا علم دی. نو چا سره چې دا علم دی هغه سره دا طاقت هم شته چې عذاب راولي. نو چا سره چې دا علم دی نو هغه په دې ښه پوه دی چې کله به عذاب راولي او کله نه، او چاله عذاب ورکول پکار دی او چاله نه. درېیمه خبره پکې دا پرته ده چې د کوم رب سره دومره پراخه علم دی نو هغه ګورئ د ظالمانو نه ناخبره نه دی. هغه د نږدې بندګانو نه ناخبره نه دی. هغه د مؤمنانو د حالاتو نه ناخبره نه دی. هغه د کافرانو د حالاتو نه ناخبره نه دی. خو دا هر څه به کېږي لازم، ځکه چې دنیا میدان د امتحان دی. دا هر څه به کېږي او الله ییني. په دې کې بیا د ایمانونو پته لګي، په دې کې د منافقت پته لګي، په دې کې د کفر او د اسلام پته لګي. وعنده مفاتح الغیب، او د الله سره کنجیانې د غیب دي. لا يعلمها الا هو، نه پوهېږي په هغې مګر صرف هغه الله. د غیب و کنجیانې صرف د الله سره دي. ګوره د غیب دا خبرې دومره خاص دي چې الله کنجیانې ذکر کړي. دي کنجیانې الله سره دي، یعنی دا یو قسمه صندوق کې بندې دي او هغې ته ټاله والی شوې ده. په مخلوقاتو کې څوک په هغې نه پوهېږي. اگر که هغه نبي دی، که هغه ولي دی، که هغه ملایکو کې دی، که هغه عالم دی، او که هغه پیر دی، او که مرید دی، او که هر څوک دی، د غیب و کنجیانې هغه د الله سره دي. کله داسې وشي چې الله په دې غیبو باندې یو بنده له خبر ورکړي چې داسې به کېږي، نو دا د دې بنده کمال نه دی، الله پوه کړو. لکه رسول صلی الله علیه وسلم ویلي وي قیامت کې به داسې کېږي. نو قیامت خو هغه لیدلی نه دی، نه تې خبر و. چا تې خبر کو؟ الله تې خبر کو. رسول صلی الله علیه وسلم کله وی بني اسرائیلو کې یو پیر دا قصه شوې وه، نو خو بني اسرائیلو کې نه دی پاتې شوی. او ځکه ورته الله قرآن کې ویلي سورة القصص کې، که موږ دا قرآن او د پیغمبر د حدیثونه په صحیح طریقې سره ووایو که نه، والله چې دا مذهبونه، دا فرقې، دا زنده‌باد مرده‌باد، دا قصې به ټولې ختمې شي او موږ به ټول یو شو. مشکل دا دی چې موږ ټول قرآن او حدیث ته رجوع نه کوو. قرآن کې الله ښه صفا پیغمبر ته وایي، ای پیغمبر سورة القصص کې
وی ته په هغه ټیم کوی تور خوا کې نه وي کله چې موږ موسی علیه السلام ته آواز کړی ته نه وي هلته او ته نه وي خبر د مدین والو نه او ته نه وي په مدین والو کې ټول دلیل دی په دې باندې چې پیغمبر حاضر ناظر نه دی پیغمبر په علم الغیب نه پوهېږي خو الله ته خبر کو الله ورته وایي ګوره سورت یوسف کې وی پیغمبر ته په هغه وخت کې نه وي کله چې د یوسف علیه السلام وروڼو د هغه دپاره چل جوړ کړی او هغه له نقصان ورکو په سورت ال عمران کې الله پیغمبر ته وی پیغمبر ته په هغه وخت کې نه وي کله چې د مریم په کفالت باندې جګړه روانه وه یو وی زه به کفالت کوم بل وی زه به کفالت کوم ته په هغه وخت کې نه وي سورت هود کې الله دا خبره ذکر کړې ده د پیغمبرانو دا قصې ذکر کړي د پوخانو نو بیا ورته الله وی نه ته د دې نه خبر وي نه ستا د امت د دې نه خبر خو موږ ته خبر کړي نو زموږ په ملکونو کې غټه جګړه روانه ده چې پیغمبر سره علم الغیب شتي او که نه پیغمبر حاضر ناظر دی او که نه که چېرته دې خلکو کې انابت او د قرآن یو آیت ته کیني فیصله به ونه شي فیصله به وشي خو مارکیټ به بند شي تجارت به بند شي بیا به خلک زنده‌باد مرده‌باد چاته وي بیا به زه مالونه د چا نه وهمه بیا به زه پیسې د چا خورمه زما خېټه به څنګه ساتلی کېږي ځکه دا جګړې چې کومې روانې دي زموږ په دې علاقو کې که هغه افغانستان دی او که پاکستان دی او که بنګلادیش او انډیا او د خوا او شا دغه ملکونه د مسلمانانو یا کم ملکونو کې چې مسلمانان دي هلته دا جګړې په زور زبردستۍ روانې شوي دي زد تعصب عناد جهالت دلته ولې د اختلافات نشته په سعودي عرب کې خو ټول متفق دي په قرآن او حدیث باندې دلته موږ فرقه ونه لیده دلته زنده‌باد مرده‌باد نشتی دلته جنډې نشتی دلته چغې چوغارې نشتی ولې ځکه چې د دې علما یو دي د قرآن او حدیث په تابعدارۍ باندې او غواړي دا ټول چې دا ټول قوم د صحیح دین ته راواپس شي زموږ ملکونو کې د ډلو دا کوشش دی چې دا قوم کم طرف ته راشي زما ډلې ته راشي قرآن او حدیث له دې سره ځي نه خو زما طرف له راشه ما له راشه ما له هر یو خپله سینه ټپوي نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي او الله دې موږ کې اتفاق او اتحاد راولي او زموږ د اختلافات او د کینې او د دشمنیانې د الله رب العزت ختمې کړي حدیث کې دا راځي په صحیح بخاري کې حدیث دی عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وی رسول صلی الله علیه وسلم وی چې مفاتح الغیب خمس لا يعلمهن الا الله د غیب کنجیانی پنځه دي صرف الله ته معلومیږي او بیا د سورة لقمان هغه آیت تلاوت کو چې الله وی ان الله عنده علم الساعه د الله سره علم د قیامت دی وينزل الغیث د باران د راورېدو علم ويعلم ما في الارحام او د مور په خېټه کې چې کوم ماشوم دی د څومره دی څومره وخت پورې به ژوندی رزق یې څه دی رنګ یې څه دی شکل یې څه دی ټول علم د الله سره دی وما تدري نفس ماذا تکسب غدا او یو نفس به سبا څه کوي د دې علم د الله سره دی وما تدري نفس بأي ارض تموت او یو نفس به کومه ځمکه باندې مري د دې علم د الله سره دی دغه بنیادي خبرې دي نو په غیبو کې نورې خبرې هم راځي خو دا هغه کنجیانې دي حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نه دي ویلي چې غیب صرف دا دی وایي د غیبو کنجیانې پنځه دي کمی دي چې یو کس یې بیان کړي نه ته نه تاسو خو څه واورېدو پښتو کې که د مور په خېټه کې کوم ماشوم دی هغه باره کې علم باران راورېدو علم سبا به څه کېږي په کومه ځمکه به مرم د قیامت علم دا کنجیانې د غیبو دي دا الله سره ناشنا علم دی خو موږ دغه خپل رب صحیح نه دی پېژندلی چې ته یقیني ووایو قسم پرې ته خورم چې موږ د خپل رب صحیح نه دی پېژندلی که موږ د رب صحیح وپېژندلی نو زموږ د هر څه به برابر شي یعنې داسې رب سره رابطه موږ کمزوري کړې ده چې هغه سره ناشنا علم دی صرف دې آیت کې د هغه د علم څه یعنې هغه هسې هغه جلکي غونته کې بیان شوي ده نور د الله د علم په باره کې او د الله په باره کې چې خبرې شروع کړي الله په خپله قرآن کې وایي که دا دریابونه څومره چې په دنیا کې دي دا ټوله صحیح شي او دا ونې ټول قلمونه شي
او په دې باندې شروع کوي تاسو د الله د خبرو د لیکلو، د الله د صفات د بیانولو، د الله د شان د بیانولو، نو د هر څه به ختم شي، خو د الله د شان بیان، صفات، خبرې به ختمې نه شي. نو په دې وړه ژبه باندې او په دې کمزوري بدن به موږ د الله څه شان او صفت بیان کړو. خو څومره چې راته معلوم دی نو د هغې مطابق هم موږ خپل رب نه دی پېژندلی. او دا مشهوره خبره ده چې څومره الله پېژني دومره به تېرېږي او دومره به د ورسره محبت وي. کله دې هم دا ولیدو که نه، دا تله تا سره لاس کې ده، چا نه تپوس مه کوه، ته دا معلومول غواړې که نه، ته په خپله سوچ وکړه ته د الله نه څومره یېرېږي او څومره د ورسره محبت دی. دا تله تا سره په خپله لاس کې ده. خپل ورځ ته وګوره، سهار نه د ماښامه پورې ستا څنګه ترتیب دی، الله له ته څه کوې، د الله د دین دپاره ته څه کوې، تا ته به پخپله پته ولګي چې الله سره دې څومره محبت دی او څومره نه، څومره یېرېږي او څومره نه. نو څومره چې ته خپل رب پېژنې دومره به ورته نږدې کېږي، څومره چې پېژنې دومره به ورته نږدې کېږي. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، او هغه پوهېږي په هغه څه چې په وچه او دریاب کې دي. ما او تا باندې به نه یې پوه، ما او تا د دې وچې او د دریاب نه بهر یو که څنګه؟ عامه خبره بس هر څه پکې رالو، وچه او دریاب څه شی پاتې شو؟ څه شی پاتې شو؟ هېڅ پاتې نه شو. دې کې یره ده کله چې د الله نافرماني کوې که نه او څه ګناه کوې، دا یاد ساته چې ګوره الله پوهېږي په هغه څه چې په وچه کې دي او په هغه څه چې په دریاب کې دي. او په دې کې زیری هم دی د مؤمنانو دیندارو دپاره چې غم مه کوه، تا ته که تکلیف در رسي، په تا که سخت راځي، یا ته دینداري کوې د هر څه الله یې ني د دې به درله بدلې در کوي، دا ضایع نه ځي. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، او نه پریوزي یو پاڼه مګر پوهېږي الله په هغې. ناشنا علم دی د دنیا کې څومره ونې به وي بې شماره، او بیا په دې ونو کې به څومره پاڼې، کمه پاڼه راولیږي کمه نه راولیږي، څو راولیدلي دي څو به راولیږي، دا ټول علم د الله سره دی. داسې ناشنا علم د الله سره. ولا حبة في ظلمات الأرض، او نه پریوزي یو دانه په تیارو د ځمکه کې، ولا رطب، او نه لونشز، ولا يابس، او نه وچ، إلا في كتاب مبين، مگر په کتاب ښکاره کې دي. د ځمکې په دې تیارو کې چې یو دانه پریوزي، الله رب العزت د هغه دانې نه خبر دی، که لمدهي که وچي الله ته خبر دی. یعنې ګوره دانه ځمکې ته لاړه، صرف د الله دې علم ته وګوره، دا به لا کېږي، یعنې د مستقبل علم ده ته وایي. دانه ځمکې ته لاړه، بیا د غنمو فصل دی، هغه غنم بیا اوړه کړی شو، میده کړی شو، د هغې نه یعنې د اوړه چې راوالي د دې دا ذره ذره دا الله ته معلومه ده. بیا دا نه دې اوړو کې دې ذراتو کې به څومره د پلاني خېټې ته ځي او څومره د پلاني خېټې ته ځي، او څومره به ضایع کېږي او څومره نه، او څومره د چا په نصیب دی او څومره نه، دا ټول علم د الله رب العزت سره. نو ښه مطمئن اوسه، یېرېږه مه چې د دې سره بندګي کوې که نه، مطمئن اوسه یوازې به دې نه پرېږدي په شرط د دې چې ته وله دین پرې نه دی. موږ ځان نه سم داسې دغه جوړ کړي دي زموږ دا خانهپوري، یعنې چې زما به د دین سره نه لګي او زه به دینداري داسې د خپلې مرضۍ مطابق کوم چې کله داسې لږ فارغه ومه تک خطا مونځ به کومه، په هغې کې هم یو منډه د دنیا سوچ به، خو الله به ګوره زما هر څه پوره کوي، الله به هر څه ماله را کوي. ولې ما کریمه نه ده ویلې؟ او ولې زه چې دا مونځ کوم 10 منټه کې چې را ټونګې وام او دا منډه بیا جومات نه وام، دا زموږ خانهپوري ده. یعنې زما مرضي، خو الله به ما سره لازم مرسته کوي، او ما سره به چې دی ماله به ټوله دنیا را کوي او ماله به آخرت را کوي. ته کومې ګډې وړې وې؟ دا ګډې وړې دي. د
دا رب ته نه پرېږدي یوازې شرط څه دی چې ته پرې نه دی دین د الله به یې نه پرېږدي ان تنصروا الله ینصرکم که تاسو الله مرسته وکړي ستاسو مرسته کوي د الله مرسته الله زموږ مرستې ضرورت نه لري د الله د دین مرسته ترې مراد ته د الله د دین مرسته وکړه او که ستا یې مرسته ونه کړه بیا راشه خبره وکړه ته د الله دین مه پرېږده او که ته یې پرېښودې بیا راته ووایه ته الله مه هېروه که ته یې هېر کړې بیا خبره وکړه موږ ټول په خپله ملامته یو حقیقت کېدی شي ما ورته یو بل ته ونه وایو ځکه چې غواړو دا چې جامه م صفایي داغ پرې نه لګوو ځان نه غټ بوزرګان جوړ کړي دي خو چې ځان له کمره کې کېناستې نو سوچ وکړه هسې ته صحیح روانې بس نو ما او تا به آخري نتیجه به دروځي چې موږ به ځان ملامته کړو الله ملامته کولی شو څوک به الله ملامته کوي چې نه زه برابر یم او زه خو په خپلو شرطونو برابر یم والعیاذ بالله خو د الله د طرف نه څه رانلو دا نشي کېدی ګینې نن یې تجربه وکړه چې لاړې د دې درس نه بعد خپله کمره کې پرېوتې ښه جوور سوچ به وکړه دا ته چې لګیا یې ته صحیح روانې ته د دین مطابق برابر یې ته د الله سره پوره وفادار یې ته قرباني ورکوې دین دپاره تاسو سخته تېره کړې دین دپاره تاسو به زما نه ښایي زه خو خپل ځاني دا وایم چې زه خو داسې څه خبره ذکر کولی نه شم چې ما دین دپاره دا توره والې ده زه نشم ذکر کولی او حیا راله راځي د الله نه چې زه دا وایم چې ما دا کړي دي زه سوچ کوم زم د الله به وایي چې دا څه سپک بنده دی چې دا خبرې ذکر کوي چې ما دا کړي او ما دا کړي نو کېدای شي تاسو ډېر څه کړي تاسو ځان ملامته نه کوي خو زه خو ځان ملامته کوم نو دغه رب تا نه پرېږدي خو چې ته دین پرې نه دی تا نه هېروي خو چې ته یې هېر نه کړي نو د هر څه علم د الله سره دی بیا غم نه دی پکار دریځه غم هم نه دی پکار یعنې غټه مسله نن سبا د بعضو لکه موږ چې قاعده وایو که نه واړو موږ به یادو الف با تا ثا یا الف با تا ثا او دا موږ یا پورې یادول خیال هم دی که نو د الف نه شروع کېږي په یا ختمېږي د بعضو قاعده د ډوډۍ نه شروع کېږي او په ډوډۍ ختمېږي د ده سره یو ورد دی ډوډۍ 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 اخره کې ډوډۍ خېټه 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 پیسي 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 لکه غم مه کوه یو رب دی د دې هر څه نه خبر دی د هر څه یې لیکلي دي الا فی کتاب مبین الله وایي دا هر څه په ښکاره کتاب کې دي د الله په علم کې دي رزق به تا ته در رسي ته لږ ډېر کوشش کوه اسباب لږ لټوه چې د دین په حدودو کې دننه انشاءالله الله دې نه ضایع کړي نو دومره غم نه دی پکار چې سړی پکې د دین په لحاظ کمزوری شي علم د الله د هغې بیان روان دی وهو الذي يتوفاكم بالليل او خاص الله هغه ذات دی چې وده کوي تاسو په شپه کې یتوفاکم ګوره وفات نه اخیستی شي وفات خو مرګ ته وایي که نو ترجمه داسې ده کې بلکل دغه شان ترجمه کې څنګه چې دا لفظ دی نو بیا دی چې الله هغه ذات دی چې مړه کوي تاسو د شپې او خوب ته وړوکی مرګ ویله کېږي سا چې د بدن نه بلکل وځي انسان قبر لاړ شي هغې ته غټ مرګ ویله کېږي اوس دا علم د الله دی او قدرت د الله دی که نه چې الله د انسان نه وده کوي دی به وده شي خو قدرت شو که نه او بیا د انسان چې وده شي که په دې کې د الله عجیب قدرتونه ولیدو ته به حیران شي سکون دی بدن ته چې کم ملاو شي چې الله خوب نه راولي ګوله یې خورا او ستنې واو لیونی به شي او دا خوب نه راځي بدن ته دا راحت او سکون او نعمت په کې هم دی اوس سوچ وکړه که دا خوب نه وی سوچ وکړه هسې که زموږ به سهال وی چې د ورځې زموږ ترتیب لږ ګډوډ شي او لږ خوب رانه ګډوډ شي بس بیا موږ سر نیولی او سترګې مې تکې سرې او یاره وایي طبیعت مې خراب اوس که دا خوب د سره وی نه او د شپې د سکون پکې نه وی
او بیا هغه دنیا پورې چې څه منختې دي بیا خو به د هغوی شپه هم منډه وی، د هغوی خو به حالات بیا له منډه خراب وی. ځکه چې هغه وایي چې خوب خو به داسې هم دي چې دا بریک چې پکې اخیستی کېږي دا څه دپاره اخیستی کېږي؟ د خوب دپاره. بیا به پکې دا بریکونه هم نه وو، بیا مسلسل لګیا وو. نو دې کې د الله قدرت، د الله علم، د الله احسان دی چې دا په موږ یې کړی چې دا شپې دې دمې له پیدا کړې ده، او چې نه یې شپه کوي څوک یې شپه کولی نه شي، او چې شپې کې څوک یې ورځ کولی نه شي. ځکه ما تاسو ته کې د الله د قدرت باره کې موږ خبرې شروع کړې که نه، نه ختمېدونکې موضوع ده. او ما اراده داسې کړې ده الله عالم چې نصیب کې به د هغې پوره کولی او که نه. څه لیکل ما شروع کړي دي د الله د تعظیم او د قدرت په باره کې چې کوم ذکر قرآن کې او حدیث کې راغلی، قرآني آیات او حدیثونه. او دا ډېره اوږده سلسله ده، څه لږ ډېر لیکل پکې ما کړي دي، کله ټیم میلاو شي کښېنم ورته په دې نیت چې موږ د خپل رب او د هغه د قدرت، د هغه د علم، د هغه د شان، د هغه د عظمت څه نه څه وپېژنو. څه نه څه ټول خو نشو پېژندی، څه نه څه وپېژنو چې د هغه نه وویرېږو، د هغه سره محبت پیدا شي، هغه ته نږدې شو. نو دا ډېره خوندوره موضوع ده. او که چېرته الله توفیق راکړو انشاءالله په دې درسونو کې هم یو سلسله شروع کړو د الله د عظمت، او چې څو پورې هغه سلسله تله بیانوو به سم خیال ده، د الله د عظمت او د شان خبرې چې په دې عنوان یو سلسله شروع شي که نه، اوږده سلسله اوږده. ځکه چې د الله په باره کې خبرې سړی وایي چې مرګ نه راتلی، زه ورته ناست و په مخه مې اورېده او په مخه مې بیانول، په اورېدو کې هم خوند دی، په بیانولو کې هم خوند دی، الا دا چې سړي په زړه کې ایمان نه وي هغه به جدا خبره وي. نو دا الله قدرت ته چې مرګ راولي، نو مرګ دوه قسمه راولي، د شپې او د ورځې. د شپې خوب او بیا هغه مرګ چې انسان پرې د دنیا نه لاړ شي. بعض دا اعتراض کوي کم خلک چې وایي چې عیسی علیه السلام مړ شوی دی او هغه به واپس دنیا ته نه راځي، او داسې قیسې دي والعیاذ بالله. حالانکې دې خبرې قرآن او حدیث کې ذکر دی عیسی علیه السلام به راځي. دلیل هغوی دا ښیي وي الله ویلو عیسی علیه السلام ته اذ قال الله یا عیسی انی متوفیک، زه تا مړ کومه او تا راوچتومه، او رافعک الی او ځان ته یې راوچتو. وګورئ الله ورته وایي چې زه تا مړ کوم. نو قرآن د قرآن وضاحت کوي. دلته وګوره که نه وهو الذي یتوفاکم، الله تاسو مړه کوي د شپې. نو د مرګ نه کم مرګ مراد دی؟ نو دغه هم وایي دا کم چې منکر دي دا خبرې نه وایي دلته خو د مرګ نه مراد خوب دی، نو خو هلته مراد خوب دی که نه چې زه تا اخلم د دې خلکو نه. بل هلته ورسره وضاحت شوی دی راوچتوم دي ځان ته سورة العمران کې، نو بره اوچت کړی ده اوده دی خوب پرې راغلی. بل واضح آیت ته سورة الزمر کې الله څه وایي الله یتوفى الانفس حین موتها. الله نفسونو نه ساه الي کله چې مړه شي هغوی د شپې. نو د کومو چې نیټه پاتې هغوی ته ساه راواپس شي، او د کومو چې نیټه ختمه شي د هغوی نه ساه مکمل واري. هلته هم خوب ته وفات ویلی شوی. وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُم بِالنَّهَارِ، او پوهیږي هغه په هغه څه چې کوئ تاسو په ورځ کې. د شپې خو ته اوده شو بیا راپاڅېدې، نو د ورځې چې ته څه کې الله ته خبر دی. دا خبره پسې ولې وکړه؟ دا پسې دې دپاره وکړه چې خبره صرف د شپې نه ده. زه تاسو نه الله وایي د شپې هم خبر یم، زه تاسو نه د ورځې هم خبر یم. کله دا سوچ ونه کړي، کله هم دا سوچ ونه کړي چې زه چې اوس دا ګناه کومه ما څوک نه ویني، کیدای شي ملګري دې نه ویني، ښځه دې نه ویني، بچي دې نه ویني، خو دا یاد ساته چې په عرش یو رب دی، هغه دې د شپې ویني، هغه دې د ورځې ویني، او پوهه دې ستا په هر څه باندې. سورة الرعد کې الله وی سواء منکم من اسر القول ومن جهر به. تاسو کې چې څوک په زوره وینا کوي یا په پټه کوي دا د الله په نس برابر دي. ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنهار، او څوک چې د شپې پټ شي
چې یاره زه خو په تیرو کې پټ یم او یا ښکاره شي د ورځې الله وایي دا دواړه زما په نیز برابر دي. که د شپې په تیرو کې ته پټ شي ته الله را نشي پټېدی، د ورځې په رڼا کې که ته راښکاره شوي نو ته د شپې نه زیات ښکاره نه یې الله ته. پوه شوي زما په دې خبره کې چې دا نه د شپې زه ولې خیال ډېر ساتم ځکه چې رڼا ده نو الله به ما د شپې نه ښیي ني. د الله سره شپه او ورځ یو شی دی. زه به پټه خبره کومه او زه په ښکاره کومه یو شی دی. کمبل کې دننه مې سر پټ کړی دی موبایل ګورم ګناهونه کومه یا ښکاره په لاره کې ولاړم کومه دا یو شی دی. صرف پې شیطان دوکه کړی و انسانان دي نه ویني. بس کمبل کې ته پټ شوې شپې تیاره شوه انسانان دي نه ویني. بس د الله نه پټېده نشتي. د شپې دي ویني د ورځې دي ویني. په پټه خبره دي موري ښکاره دي موري. دلته یو خبره دا آیت مخکې پوره کو بیا دا کوو ثم یبعثکم فیه بیا الله تاسو راپاسی په دغه ورځ کې د شپې موده کې مړم کې د ورځې م راپاسی ولې لیقضا اجل مسمى د دې دپاره چې پوره کړی شي نیټه مقرره. هلته نیټه به پوره کېږي که نو چې نیټه پوره نه ده نو الله خو دې خوب کې مړ نه پرېږدي. او کله داسې چې نیټه پوره شي د خوب نه سره راپانه شي. الله زموږ په حال رحم وکړي. او داسې به په موږ باندې ورځ راځي نیټه به پوره شي پته چې خوب کې به مرو په لاره به روان یو مرو به کور کې باسې ناست یو مرو به خو مرو به. او ډېر خلک په دې ځي دا کوم ځای باندې چې ما ورته ناست یو په دې ځای باندې الله ډېر بندګان مخکې پاتې شوي دي. زورور به مو زموږ نه ښایسته به مو زموږ نه دینداره به مو زموږ نه ټول د خاورو لاندې پراته داستان د هغوی د قیسو اوس خلک بیانوي. نو یو ورځ به داسې راشي چې په دې ځای به څه کسان ناست وي به چې په دې ځمکه باندې هم د الله بندګان پاتې شوي. نو زموږ به بیا داستان د قیسو بیانېږي او الله ته به مخامخ شوي وي. هغه به بیا زموږ فیصله شوي ګورې ښه په ورځ کله چې زموږ خبره څوک کوي نو زموږ فیصله به شوي. په دې درسونو کې به موږ سره ملګري ناستو خپلوان به ناستو نن د هغوی فیصله شوې ده. الله عالم چې څه فیصله به د هغوی شوي وي ګورې. نو دغه شان به زموږ په باره کې هم فیصله کړي. دا خبره یاده کړه زموږ نه دا مرګ او د آخرت او د قیامت دا بلکل هېر شوی دی. داسې ورځ را روانه ده چې الله ته به مخامخ کېږو. نو ځکه یې دې پسې څه ووایي ګوره ثم الیه مرجعکم بیا خاص الله ته واپسې د ستاسو ثم ينبئكم بما كنتم تعملون بیا به خبر درکوي تاسو ته په هغه عملونو چې تاسو کول. بیا الله ته واپسې ده بیا به الله خبر درکوي د هر عمل. نو په دې خو زموږ ایمان دی چې الله ته واپسې ده خو خبر د عمل به راکوي نو هغه بیا ستا په لاس کې دي چې ته کوم عمل غواړې چې الله تعالی خبر درکړي. ما زه دې جومات ته راشم دلته د کلنډر پروت دی دې کې دا بعض د حکمت خبرې کتلې کړي. نو زه په یو نظر واچوم اکثر یې ځان سره یاد کړم کله چې راپاڼه وشو کوم جیب کې کښېږدم ځان سره خبره نوټ کړه. ډېر مفید خبرې پکې. بل ما منزله چې راله لمونځ مې وکړو بیا مې داسې دې کې د خبرې ته کتون یو ناشنا خبره پکې د حکمت لیکلې وه. وایي ستا چې کومه عملنامه ده ستا چې کومه عملنامه ده چا ته لېږي او ما ته لېږي لوستونکی وایه. نو لوستونکی هر څوک کېدی شي. وایي ستا د عملنامې عنوان څه دی. ګوره هر کتاب عنوان یې که نه علما چې کله کتابونه ولیکي د هغې څه عنوان وي. زما د کتاب عنوان دا دی په دې مخ یې ورته لیکلی چې خلک یې پېژني. وایي ستا او زما د عملنامې عنوان شتي. مشکل دا دی چې ما او تا ته به نه معلومېږي. ناشنا خبره نو دا شتي څنګه او ما او تا ته څنګه نه معلومېږي. نو عنوان شتي. هغه عنوان څه دی د مرګ نه بعد خلک ستا باره کې څه وایي دغه عنوان دی. ناشنا خبره یې کړې مرګ نه بعد خلک ستا باره کې څه وایي دی عنوان دی. یعنی دنیا کې
دا الله دی مخلوق ته سنه اثرات دا عمل نامې ښکاره شو. ځکه چې عنوان لکه پلانې مړ شو، پلانې غریب خو خبر نه شو، خو چې مړ شو خلک وایي یاره الله دې وبخي، څه د الله نیک بنده و، الله دې وبخي او ډېر نیک بنده و، الله دې وبخي او ډېر تکړه عالم و، الله دې وبخي ډېر تکړه طالب علم، الله دې وبخي ګوره ډېر د الله نه یریدونکی سړی و، الله دې وبخي ډېر اخلاقي سړی و، الله دې وبخي ډېر د مسلمانانو سره او خلکو سره مرستې کوونکی سړی و. دا عنوان دی زما ستا د عملنامې، او کیدی شي عملنامې عنوان یې یاره اوس خو مړ دی، وګوره ډېر بېدینه سړی و، مړ دی اوس وګوره مونځ یې نه کو، دروغجن، دوکهباز، بخیل، منافق او دا قسمه خبرې کېږي، دام عنوان دی. خو ارمان چې ما او تا ته پته وی چې زما ستا د عملنامې به څه عنوان وي، خو دا موږ ته پته نه لګي. دا به زموږ بچي او زموږ خپلوان واوري، خو موږ د خاورو د ډېرې لاندې پراته یو. کوشش وکړه چې خپله عملنامه کې هغه څه زیات کړي چې قیامت په ورځې په لیدو ته خوشحاله شي. نور خو دلته الله وایي چې تاسو ما ته راواپس کېږئ او زه به م خبروم په عمل باندې. اوس زما او ستا په لاس کې خبره شتي که نشتي؟ الله به موږ خبروي که نه؟ دا خو صحیح ده خبروي به. آیا زما او ستا په لاس کې داسې څه شتي چې موږ یې د عملنامه کې ورزیات کړو که نه؟ که نه موږ مجبوره یو؟ شتي که نه؟ نو بیا قیامت په ورځ به ګوره ګیله د الله نه نه کوي چې یا الله ولې پکې دا کار دی، ولې به ګیله نه کوي؟ تا په خپله اضافه کړی. ما تاسو ته یو پیر دو ویلي که نه، موږ ټول لګیا یو کتاب لیکو، بازار ته به کله راوځي؟ قیامت په ورځ. نو که دې کتاب کې ګډ وډ څه وو نو موږ به الله ملامته کوو؟ که نه د الله ملایک به ملامته کوو، کرامن کاتبین هغه ملامته کوو. دا یو کار به وکړو که نه مولیان به ملامته کوو؟ هېڅوک نشو ملامته کولی، ځکه چې لیکلی ما او تا دی. اوس زه کتاب ولیکم یو مسله به کې غلطه ولیکم، بیا ما پسې یو کس راشي ما ته وایي چې یاره دې کې مسله کې ته خطا شوی، او زه ورته وایم چې نه دا غلطي دغه پلاني شیخ صاحب کړې ده. نو ما ته به وایي چې په کتاب له پاسه هغه نوم ستا دی چې لیکونکی پلانې، او وایي چې دا پلاني عالم کړې ده او پلاني شیخ کړې ده او زما رور کړې ده او زما پلار کړې ده. نو ځکه ځان دوکه کې ما اچوئ، رښتیا راته ووایم موږ څه ماشومانان نه یو. زه به درته صفا خبرې وکړم چې دا خبره د دغه نه وباسو، هسې هغه خبرې خوا او شا وهل راوهل فایده نه کوي. ما او تا ماشومانان نه یو، په دنیا داسې پوهېږو چې تپوس یې رانه مه کوه، په ریال او په روپۍ داسې پوهېږو چې ځان وله تباه کوو. په دې نه یو پوه چې د عملنامه کې څه ور اچول غواړي څه ور اچول نه غواړي. ښه پرې پوه یو چې نه یې کوو نو دغه کس دې صرف په ځان ملامته کوي، هېڅوک الله ته څه نشي ویلی قیامت په ورځ. ملامته په اوله او په آخره کې څوک دی؟ هغه موږ یو. وهو القاهر فوق عباده، او هغه الله زورور دی د پاسه دی د بندګانو خپلو نه. ما دا خبره ذکر کړې څو پیرې به تاسو ته به یاد وي که نه چې د الله د پاسه کېده درې قسمه دي. یعنې د الله ذات اوچت دی، د الله عظمت او شان اوچت دی، او الله بندگانو نه اوچت دی معنی زورور پې دی. نو دا درې قسمه عظمت او اوچتوالی د الله دی. ذات یې اوچت دی، ذات په اعتبار سره په عرش ته پاسه دی. شان یې اوچت دی، او دغه شان اوچت دی یعنی زورور دی په بندگانو او په مخلوق باندې. ويرسل عليكم حفظا، او رالیږي به تاسو حفاظت کوونکي ملائک. د هر بنده سره ملائک دي، د دې تفصیل نور ځایونو کې شوی دی، لکه سورة الرعد کې الله وایي له معقبات من بین یدیه ومن خلفه. انسان سره ملائک دي مخکې او شاته حفاظت یې کوي. سورة انفطار کې الله سوی وان علیکم لحافظین، او په تاسو باندې ساتنه کوونکي دي کرامن کاتبین. او دا څوک دي دا ساتونکي؟ نو بعض علما دا وایي دا دغه ملائک دي دا کوم چې دا اعمال نوټ کوي کرامن کاتبین. او بعض وایي چې نه، د هر بنده سره څلور ملائک دي، دوه د ورځې دوه د شپې، او دوی د
مازیګر او د سحر په منځ کې بدلیږي را بدلیږي، نو دوی د بنده حفاظت کوي. او چې کله الله د دې بنده په نصیب کې څه لیکلي، سورة الرعد کې دا خبره شته. لکه سړی وایي چېرې ملایکې حفاظت کې به سړي دا سخته څنګه راځي، مصیبت څنګه راځي، نو چې الله لیکلي د په نصیب کې بیا ترې دا ملایک شاته شي. حتى إذا جاء أحدكم الموت، تر دې چې کله راشي یو تن ستاسو ته مرګ، د مرګ پورې ملایک ساتي. توفته رسلنا، مړ کي هغه لره ملایک زموږ، وهم لا یفرطون، او هغوی هېڅ کوتاهي نه کوي. دا خبره ما ذکر کړې وه چې مرګ راوستونکی اصل کې څوک دی؟ الله دی. دې چې نه تاسو ماته څه فایده بیانوئ؟ بارک الله فیک. ملک الموت ته د سره نور ملائک ملګري دي، دی جواب دی. او چې څوک علم یادوي خبره یادوي یادولی شي. لکه زموږ دا ملګری ستاسو نه جدا نه دی چې دله الله ذهن د اوسپنې ورکړی دی او زړی د لرګي دی او بدن یې بل شان دی. دا علما چې په دې دنیا کې دي چې الله ته علم نصیب کړی دی، دوی هم خېټي، دوی هم رزق ته ضرورت لري، دوی هم شهوت لري، دوی هم دنیا ته ضرورت دي، سره دې علم کړی. نو مسله چې ته بیان شي یادوي یې. او زه خپل صفت نه کوم، زه خو الله کمزوری بنده یم، خو چې ما سره دې مسله یاد نه کړه که نه، نو بل ځای کې به راته یادول ښه مشکل وي. ځکه چې زه درته په سره پښتو کې، په اسانه پښتو کې، ستا په پښتو کې، زما په پښتو کې، لهجه کې راته بیان کوم یو یو ټکی او بار بار، او تا ته نه یادېږي. کیدای شي بیا د انګریزانو سره یاد کړي، په انګلیش به ښه پوهېږي که نه. عرب علما راولي چې هغه یې درته بیان کړي. ملائک دا سړی مړ کړي، ملایکو په لاس کې خو مرګ نشته. مرګ خو راوستونکی الله دی، خو دا ډیوټي ورکړې ملک الموت ته ده چې هغه یو دی. خو دلته خو ډېر ملایک ذکر کړي دي، نو د ملک الموت سره بیا نور ملایک هم شته چې دا ملک الموت کله ساه والي، حدیث کې راځي، نو هغه نور ملایک د هغه د لاس ته بیا دا ساه راوالي. نو کله الله وایي الله تاسو مړه کوي، کله وایي ملک الموت به تاسو مړه کوي، او کله وایي چې ملایک تاسو مړه کوي. نو خبره ټوله یوه ده، د یو بل سره څه ټکراو نه خوري. وهم لا یفرطون، او دوی څه کوتاهي نه کوي. یعنی دا ملایک په دې ساه اخیستو کې کوتاهي نشي کولی چې الله ورته څه ویلي دي، هغه شان کوي. یعنی الله ورته ویلي چې را پلانې به د مازدیګر د مانځه نه بعد وجه نه حساب تیالی، نو داسې نشي کېدی چې هغه ماسپښین ساه والي، او داسې نشي کېدی چې هغه ماښام ساه والي، یا خیر دی ملګرتیا به سره وکړي او هفته بعد به والي. او دې بعضو خو زموږ په ملک کې کیسې جوړې کړي هم دي. یو ملک الموت راغی په یو پیر صاحب پسې، وی ساه علم، وی هغه ورته وایي چې صبر څه شي ساه علي. نو هغه لاړ الله ته وایي چې یا الله په داسې بنده پسې دې لېږلی یم چې هغه مې ساه اخیستو ته نه پرېږدي. نو الله ورته وایي چې بس پرېږدم. یعنی د الله پې ولیاذ بالله اوس ونه رسېدو، د ملک الموت پې اوس ونه رسېدو، داسې پیر بابا یې را پیدا کړی دی، او داسې یو لوی پیر یې را پیدا کړی دی چې هغه دا خبرې کوي. دا د کوسلي دي ټولې. فیصله د الله چې راشي، د پیغمبرانو هم د هغې په مخ کې څه نه وي. نو دوی کوتاهي نه کوي. یو دا مطلب. بل مطلب دا دی چې کوتاهي نه کوي په دې ساه ساتلو کې، خپل ځي ته یې رسوي. د مؤمنانو روح چېرته وړي؟ بره. او د مجرمانو نه، د مجرمانو هغه هم بره وړي، بیا یې راوړي. نو د اول سر نه بالکل. برا بن عازب رضی الله عنه، بارک الله فیک، د برا بن عازب هغه اوږد روایت دی چې روح د دواړو به راځي، خو مؤمن ته د جنت د اسمانونو دروازې کولاو شي، بره لاړ شي، او د کافر او د مجرم روح ته د اسمانونو دروازې نه کولاوېږي، د ځمکې ته یې واپس راواچي. نو هغوی کوتاهي نه کوي. ثم ردوا الى الله مولاهم الحق، بیا به واپس کړی شي دوی الله ته چې مالک د دوی حق دی. د ساګانې د انسانان د هر څه الله ته واپس کړي. بعض ویل ته ثم ردو کې معنی ده چې مخلوق نو د ملایک الله ته واپس کېږي، او بیا نو ټول صحیح دي، ملایک به هم واپس کېږي، مخلوق به هم. الا له الحکم،
خبردار داغ د پار ټول اختیار دے وهو اسرع الحاسبین او اغزر حساب کون کے دے. یعنی اللہ رب العزت ما ہوتا توی چی گورتا سو ټول بما تر واپس کی زبر سر بیا حساب کو پدی با اکتفاو کو انشاءاللہ روان درس کے بعد 53 نمبر آیت نے شروع کو. اللہ سبحانہ وتعالی دی منگتا دا آخرت سخت آسانی کی اور اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ دا آخرت پہ امتحانوں کی کامیاب کی. هذا واللہ اعلم وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد.